فاتح الهند د هندوستان فاتح هغه د خپل خاورې سره ډیره مینه درلودله نو ځکه یې د ډیلي تخت قبول نه کړ. هیڅ وخت نه دی و مونږ ته پیغور د لوی احمد شاه کور د لوی احمد شاه کور د وخت ډېر غدارانو هم منلی کندهار. دوهمه برخه. موږ په تېره برخه کې وویل چې ملنګ صابر شاه احمد شاه بابا ته وویل چې ته ځان باچا اعلان کړه، خو احمد شاه بابا د دې قبیلوي جرګې تر پریکړې پورې زړه نازړه و. دی بیا هم شکمن معلومېدی او د خپلې ناتوانۍ معذورت یې وړاندې کړ. ښایي دا عجز به ده په ځان کې د باچاهۍ بارم لپاره د ضروري وړتیاو او شرایطو د نه لیدلو پر اساس تقدیم کوي. خو صابر شاه ملنګ داسې یو سړی نه و چې په اسانۍ سره د خپلې خبرې څخه وګرځېږي. دا وخت ده ولیدل چې افغاني مشرانو او قبایلي خلکو د احمد خان د انتخاب او باچا کېدو سره علاقه وښودله. نو د دغه حساسې شیبې څخه استفاده وکړه او په دغه ځای کې د خاورو څخه یو لوړ ځای جوړ کړ. احمد یې تر لاس ونیوی او پر هغه جګ ځای باندې کښېناوه او ورپسې ورته ویل دا ستا د پاچاهۍ تخت دی. بیا د نږدې پټي څخه د وربشو وږي راوشکول او د ده په لونګۍ کې یې وټومبل او زیاته یې کړه انشاءالله دا به خدای ستا د تاج جوغه کړي. په پای کې ملنګ د دې لپاره چې مراسم بشپړ کړي نو یې اعلان وکړ اوس نو ته دورې دوران باچا یې. نو احمد خان دا غوره وبلله چې ځان دورې دوران یعنی د ملغلورو یو ملغلره او خپل ابدالي قبیله دوراني وبولي. د افغاني مشرانو په دغه ستره غونډه کې یو بله غوره موضوع چې ټولو د کوم اختلاف پرته ورسره موافقه وکړله او فیصله ورباندې وسوله هغه دا و چې د پارس سره اړیکې پرېږدي او د یو خپل باچا لاندې افغانان خپل خپلواکي اعلان کړي. سره د دې چې په رسمي توګه یې تاج پر سر کړی نه و خو بیا هم احمد خان د یو بشپړ تاج لرونکي په توګه د غوره مقرریو کار ته اقدام ورکړ. بامیزي شاه ولي خان ته یې د اشرف الوزرا لقب ورکړ او د صدر اعظم په توګه یې وګماري. سردار جان خان چې ورپسې په جهان خان شهرت پیدا کړ د جنگي وزیر او سپه سالار په حیث او شاه پسند خان یې د لشکر د قمندان یا امیر لشکر په توګه مقرر کړ. په همدې ډول نور زیات شمیر سرداران لکه برخوردار خان، عبدالله خان او نوردین یې د خپل جوړ شوي دولت لپاره لوړو مقامونو ته په اوچت کولو سره سرلوړي وګرځول. احمد خان د کور لور ته 3 یا 4 زره افغانانو سره د مشر په توګه راوګرځېدی. دا وخت هرات د نادرشاه د یو فارسي استازي لخوا اداره کېدی. څرنګه چې احمد شاه دومره پیاوړی سوی نه و چې دغه ځای له هغه څخه واخلي او همداشان د خپل ملګرو په وفادارۍ باندې هم پوره ډاډه نه و، نو له دې امله یې وغوښتل چې خپل غوره هدف یعنی کندهار ته په هر ډول ممکنه وسایلو باندې ځان ورسوي او د هرات د نیولو مفکوره سملاسي پرېږدي. په دغه ډول په مخامخ توګه د کندهار په لور وخوځېدی. د فراه سره نږدې 2 زره فارسي لښکر یې مخې ته ودرېدی خو هغه یې په اسانۍ سره پر شا وتمبوي او له کومه خنډه پرته په ټاکل سوې لار باندې کندهار ته ورسېدی. د نیکه مرغه کندهار ته د احمد خان د رسېدو څخه یوه ورځ مخکې په سند او پنجاب کې د نادر بیګلر بیګي تقي خان شیرازي، د لاهور د نواب زکریا خان استازي محمد سعید او د کابل نواب نصر خان د 2 کروڑو په ارزښت د یوې خزانې الماسو او شالونو سره چې د یوې افغاني ساتونکي په ډلې په 300 اوښانو بار وه راورسېدل. دغه خزانه نادر ته وړل کېدله او ساتونکو د 2 ورځو استراحت لپاره په ښار کې واړوله چې هیڅ بل شي د دغه خبر د اورېدو په څېر خوشحاله کولی نه سوای. نو د سملاسي جارچیان د دې لپاره ولېږل چې د نادر د مرګ اوازه او د افغانانو د خپلواکي پاچاهۍ د باچا په توګه د خپل انتخاب اعلان خپور کړي. ورپسې د دغه بدرګاه پیلان او مالونه ونیوله او خپلو افسرانو، لښکریانو او د دولت نورو کارکوونکو ترمنځ یې وویشل چې د دغه ستر سخاوت د هغه د راتلونکي ژوند په برخه کې د هغه د ټولو شخصي محسناتو او تقوا او اصالت په پرتله باندې ډېر اغېزمن و. زیات شمیر هغو قبیلو چې د ده انتخابات لا تر اوسه په یقیني توګه منلي نه وه خو مشرانو یې د سخاوت څخه استفاده وکړه. ټولو خپل ځانونه په ده پورې وتړله او د هغوی د دغه ګډ احساس څخه د خپل قدرت ته پیاوړي کېدو لپاره کار واخیستی.
د خپل سلطنت په لومړني کال کې له دوی څخه ډېر ستر لښکر برابر کړ او بالاخره د کابل د نیولو په نیت روان سوله. احمد خان له محمد تقي خان سره ښه رویه وکړله او نوموړی د خپلو نورو قزلي بادشاهانو سره د ده په خدمت کې شامل سو. تقي خان د خپل نوي واکمن په غوښتنه په کابل او پنجاب کې د نادر یو زیات شمېر قزلي بادشاهان راوغوښتله او د ده د ملازمت لپاره یې وهڅوله. خو ناصر خان داسې سړی نه و چې ډېر ژر تسلیم سي، نو ځکه تر نظارت لاندې وساتل سو. په دې ډول د افغانانو ملاتړ راجلب سو او سره متحد وګرځېدله او یو شمېر تازه پارسي سربازان د ده په خدمت کې شامل کړل سوله. ورپسې احمد خان د کندهار ښار ته رادمخه سو. مشران د هغه د ښه راغلاست لپاره راووتله او په هغوی کې یو شمېر یې داسې کسان وه چې هغوی خپل قدرت د لاسه وتلی وشمېرئ، نو ځکه یې د احمد خان په مقابل کې توطیه جوړه کړله. خو دا دسیسه د مخه نه درک سوله او د اصلاح لپاره یې ګام پورته سو. د کندهار واکمن احمد خان اوس په ډاډه زړه باندې خپل ځان د افغانانو د باچا په توګه مستقر وبلی. د 1940 میلادي کال د جولای په سر کې د کندهار په یوه جومات کې په رسمي توګه تاج پر سر کښېښودل سو. د تاج پر سر کولو مراسم یې ډېر ساده او یو مولوي د نوي باچا پر سر باندې یو اندازه غنم وشیندله او راغونډ سوو افغانانو ته یې اعلان وکړ چې دی د خدای جل جلاله او ملت لخوا غوره کړل سوی دی. احمد خان د دوري دوران سربیره د شاه لقب هم ځان ته انتخاب کړ او د هغې څخه وروسته د احمد شاه دراني په نامه یادېدی. ده دا امر هم وکړ چې د ابدالي پر ځای دې د دراني نوم د هغه د قبیلې لپاره اعلان سي. د احمد شاه په نامه باندې سکې ووهل سولې او د ده د رسمي فرمانونو په مهر باندې دغه تورې لیکل سوي وه: الحکم لله یا فتاح احمد شاه دوري دوران. په پای کې یې د یو طاووس انځور هیک سوی و. د ده د ګوتمۍ مهر د صراحۍ بڼه درلودله. احمد شاه د خپلې ناستې څخه وروسته دا غوره وبلله چې د نواب ناصر خان خوشي کولو ته اقدام وکړي او د کابل حکومت بیا ورته وسپاري. خو سره له دې هم دی داسې معلومېدی چې د دراني لپاره به یو منلی استازي ونه ګرځېږي. د ده څخه وغوښتل سول چې د ښه چلند د تضمین په خاطر خپل زوی په کندهار کې د ضمانت په توګه پرېږدي. دا هم ویل سوي دي چې نواب خان موافقه وکړله چې په خپله خوښه باندې خپله لور احمد شاه ته د 15 لکه روپیو باج په ګډون باندې په نکاح ورکړي. ورپسې احمد شاه په مخ کې 2 سترې مسئلې درلودلې چې هغه باید حل کړي او هغه مسئلې دا وې: د افغاني قبیلو تنظیم او د سلطنت استحکام. دا هم سمه ده چې د ده په ذهن کې د نادرشاه فارسي تجربه موجوده وه، خو د احمد شاه د پاچا کېدو پر وخت دلته کټ مټ هغه شرایط نه لیدل کېدله لکه په ایران کې چې د نادرشاه د ناستې په وخت موجود وه. نو ځکه دا به اسانه نه وه چې افغانان د فارسي بڼې په چوکاټ کې راوستل سي. فارسیان د پیړیو راهیسې په دې عادت وه چې د یو مستند حکومتي سیستم بشپړ اطاعت وکړي. په دې سبب نادر له کوم مخالفت پرته یوې منظمې او مستقلې پاچاهۍ ته ورسېدی چې دغه حالت په خپله د ده لپاره وړ شرایط برابر کړله. د بلې خوا احمد شاه د داسې جنګیالیو او آزادو خلکو په منځ کې د سلطنت په ټینګولو مکلف و چې هغوی د نادر د پاچاهۍ څخه چې په جبري ډول یې اطاعت ته مجبور کړي وه، نو د هغه څخه یې لنډه تجربه درلودله. نو په دوی باندې د ده لخوا په زور واک ټینګول هغوی ته د خوښۍ پر ځای لا کرکه پیدا کوله. دا هم ممکنه ده چې دوی د برابرۍ سره د هغې مینې د امله چې د هغوی په وینه کې یې ځای درلودی د خپل ملت د یو کس د لوړتیا په مقابل کې د یو جابر پردي په پرتله زیات کینهناک وه. له دې امله دی مجبور و چې خپله لاره وټاکي. څرنګه چې د یو افغان پیدا او د افغانانو په منځ کې لوی سوی و، نو د کلک هوډ او بېساري ځیرکتیا په لرلو سره یې په ښه توګه لومړۍ مسئله حل کړه. ده دا درک کړه چې افغاني مشران په ډېره چټکه توګه د خپلو میراثي قبیلوي حقونو ساتونکي دي. له دې امله ده د هغوی سره د غرض نه کولو تصمیم ونیوی. مشران ده ته د جګړې په وخت کې د یوې ټاکلې اندازې پوځي مرستې په ورکولو مجبور وه او مرکزي حکومت هغوی ته د خپلو خدمتونو په مقابل کې د یو څه معاش په ورکړه باندې مکلفیت درلودی. د دې لپاره چې په لومړي پړاو کې د خپلې قبیلې نږدې مرسته چې په هغې باندې د خپلې واکمنۍ د ټینګولو په برخه کې زیاته تکیه کولی سوای لاسته راوړي، نو درانیانو ته یې د خپلو ځمکو پخوانی ملکیت تایید کړ
او د هغه پوځي ونډې پرته چې نادر ټاکلې وه د دوی څخه نور څه ونه غوښتل سوله. د دراني مشرانو ته په نوي دولت کې سترې چوکۍ ورکړلې او دغه مقامونه یې د هغوی په کورنیو کې میراثي وګڼله. د خپلې پښې او د خپلو افرادو یعنې سدوزیو قدر وکړ او د هغه برم چاپېریال یې نور هم پراخه کړ چې د سدو او خواجه خیزر د اولاد لپاره موجود وه. د نورو قبیلو ته هم په دې شان باندې وکتل او په پراخه نظریې او زړسوي سره یې هڅه وکړه چې ټول سره نږدې کړي او هغوی د یو متجانس وجود په توګه سره راغونډ کړله. د دې لپاره چې په دوی کې د خپل باچا سره نږدې کېدو او تړل کېدو روحیه پیدا سي، نو یې په خپل هر عمل کې د وطن پالنې نښې نښانې د ځان څخه وښودلې. دی داسې یو باچا و چې افغاني واکمني یې پراخه کړله، افغاني ملت یې رامنځته کړ او افغاني عقیده او نظریې یې خپرې کړلې. د دغه لوړ احساس په سبب د پخوا کوټوال محمد خان، ښاروال نور محمد خان او د نادر لخوا په کندهار کې د لښکر قومندان ګدای خان په مغرضانه فعالیتونو باندې سترګې پټې کړلې او هغه وخت یې د هغوی د مجازات لپاره اړتیا ولیدله چې د دولت استحکام ته یې په ښکاره توګه زیان پېښ کړ او د خپلو حدودو څخه یې پښې د باندې وغځولې. د دې لپاره چې دوی ټولې قبیلې په دغو ملي احساساتو کې د ځان سره ملګري کړي، نو په لومړي پړاو کې یې دا اړتیا درلودله چې د هغوی د مشرانو زړه په لاس کې ونیسي. په دې اساس د نو افغاني مشرانو شورا جوړه کړله او د هغو د صلاح پرته یې په کوم غوره اقدام باندې لاس پورې نه کړ. الفنسټن وایي چې په هېواد کې دننه د قدرت ټینګتیا تر زیاتې اندازې د هغه د بهرنیو جګړو په نتیجو پورې تړلې وه. کله چې به هغه بریالی و، نو د دوی اعتبار به هم ورسره زیاتېدی او فتوحاتو به ده ته د یو پوځ د ساتلو او په مکافاتو او مهربانۍ سره د افغاني مشرانو د پیوستون وسایل برابروله. د غنایمو په هیله ډېر شمېر هغه قبیلې ورسره یوځای سوې چې د هغوی تابع کول په اسانۍ سره ممکن نه وه. پوځ ته د زیات شمېر قبیلوي افرادو په راکشولو سره دا توان پیدا کړ چې دوی د زیاتوالي او حتی په قبیلو کې د هغوی د نفوذ د خوندي پاتې کېدو څخه مخنیوی وکړي او د پوځي د اطاعت خوی دوی دې ته مجبور کړله چې په دننه کې خپل حکومت ته په خوښۍ غاړه کښېږدي. همدا شان پوځیانو به تل خپل باچا د نږدې څخه لیدی او هغه ته د خپلو میراثي مشرانو غاړه ایښودنه ورلیدله او دغه کار دوی ته دا ور زده کړل چې هغه د ملت د مشر په حیث وګڼي. دی هیلهمند و چې د ولسي خویونه، زړورتوب، کړه وړه یا فعالیتونه، ویښتیا او د نور پوځي صفتونه به د ټولو ډلو احترام را جلب کړي او د پوځیان به شخصا له ده سره په کلکه توګه ونښلي. د ګاونډیو هېوادونو حالت هم په دغه شان مناسب ګڼل کېدی. د هند او ازبکو امپراتوري د نادر په واسطه د شوکت څخه غورځېدلې وه او ویجاړه پرته وه. جنګیالي بلوڅان تابع سوي وه او د دوی د خوا د کوم مخالفت ویره نه وه موجوده. حقیقت دا و چې دغو خلکو د دې پر ځای چې د یو بل سره اتحاد وکړي، دا غوره وبلله چې د افغاني ګاونډیانو سره پیوستون ومومي. د ایران لمر هم د نادر په مړینه باندې په وریځو کې 4 پلو پټ و او په سیاسي افق کې د بیا ختلو هیله نه وه موجوده. نو دا و هغه شرایط چې په افغانستان کې د احمدشاه د پاچا کېدو او د هغه د فتوحات د پیل کېدو پر وخت یې استقرار درلودی. د افغاني قبیلو په دلاسا کولو سره احمدشاه هغه اقدامات په ډېرې بریالۍ سره سرته ورسوله چې د پر تخت کښېنستلو پر وخت تر اجرا لاندې نیولې وه. د هرې خوا څخه جلبیان راټول سول او د پوځ په لنډ وخت کې 40,000 تنو ته ورسېدی چې د یو شمېر قزلي باشانو په ګډون د ابدالیو او غلزیو د ټولو پښو او خیلو څخه جوړ سوی و. د افغانستان په څېر کوم بل څه دومره غوره نه وه، نو په دې توګه د لومړنۍ دنده دا وه چې په سیاسي لحاظ بېلې افغاني سیمې سره متحدې کړي. هرات یوې بلې موقعې ته پرېښودل سو او تصمیم یې ونیوی چې د غزني او کابل څخه یې پیل کړي. د دې لپاره دلیلونه هم موجود وه، لکه چې موږ ولیدل د کابل نواب ناصر خان خوشي سو او د کابل ولایت د حکمران په توګه منظور سو. ناصر خان یو جالب او دسیسه‌کار سړی و او لکه چې په راتلونکو کړو وړو کې به دا معلومه هم سي او دا یې وښودله چې د هیڅ یو شریفانه عمل قدرداني یې ونه کړله. سره له دې چې د خپل ښه سلوک د تضمین په خاطر یې خپل مشر زوی د یرغمل په توګه احمدشاه ته پرېښودی، بیا هم خپلې ژمنې ترسره نه کړلې. دی کابل ته د ستنېدو څخه وروسته ډېر ژر د ډیلي د محمدشاه پر امر پېښور ته ولاړی او هلته د خپل باچا د پلانونو په خلاف په لښکر ټولولو پیل وکړ.
دی پخوا د محمد شاه د لوري په کابل کې حکمران و، خو کله چې دغه ولایت نادر ته انتقال سو ده ته اجازه ورکړل سوله چې د هغه حکومت ته دوام ورکړي. ده دا وخت په کابل کې د نادر د ځای نیونکي په توګه د احمد شاه د پیژندنې او هغو ژمنو څخه سترګې پټې کړي چې د خوشي کولو په وخت کې یې کړي وې، او د دغو ټولو ترڅنګ یې د مغولو د یو پلوي په توګه خپل ځان اعلان کړ. وایي چې ده په کندهار کې د یو زنداني په حیث د بېوسۍ او بېوزلۍ له امله خپله لور په نکاح ورکړله. د کابل افغانانو چې وروسته یې د ناصر خان سره بېوفایي وکړه، خپله ناتواني د 15 لکه روپیو په ورکړه باندې چې ورباندې موافقه سوې وه له ځان څخه وښودله. دوی ناصر خان د دراني سره جګړې کولو ته وهڅوئ. په دې ډول ناصر خان هغه 15 تنه دراني محافظین چې د ده سره د پیسو اخیستلو په منظور راغلي وه بیرته واستوله او په خپله د پوځي تیاري لپاره پېښور ته مخه کړله. احمد شاه د خپل سلطنت په هماغه لومړي سر کې د دغسې یو سپک نظري زغم ونه کړ. له دې امله د یوې سترې قوې سره د ناصر خان مقابلې ته وخوځېدی. د غزني حکمران چې د نادر لخوا ګمارل سوی و د احمد شاه د مخې د بندولو لپاره راووتی، خو ماته یې وخوړله او د لارې څخه لرې کړل سو، او دغه ځای د ډېر زیات مقاومت څخه پرته تر تسلط لاندې راغی. ناصر خان دا وخت په پېښور کې د تجهیزاتو په برابرولو لګیا و چې د دراني سره مقابله وکړي. ده په داسې حال کې چې مغولي امپراتور ته یې ځان تسلیم کړی و د پیسو او پوځي مرستو غوښتنه یې د خپل واکمن څخه وکړه. همداشان ناصر خان د ازبکي او هزاره قبیلو څخه جلبیان راټول کړله. د بلې خوا احمد شاه د خپل سلطنت د لومړي سر څخه ټولو افغاني مشرانو ته لیکونه واستول او هغوی یې ملي احساس ته راوپارول. دغه راز دی د کابل د افغانانو سره چې په ښکاره توګه یې ده ته د مرستې ډاډ ورکړی و مفاهمې ته داخل سوله، یعنې چې دوی به د افغان پر ضد د مغولو لپاره نه وجنګېږي. حتی د کابل بالاحصار یو شمېر غوره پارسي کورنۍ هم د احمد شاه سره پټ تفاهم ته رسېدلي وه، او کابل ته د احمد شاه په رسېدو سره یې له هغه سره د دغو ژمنو په مقابل کې لاس یو کړ چې هغه ژمنه دا وه د هغوی مشرانو ته به دولتي مقامونو کې برخه ورکړل سي، د باچا د سوغاتونو څخه به ګټه واخلي او په هر شي کې به له دوی سره د برابرۍ د مخې چلند کیږي. د ناصر خان مرستیال د څه وخت لپاره د مرکز څخه دفاع وکړه، خو د احمد شاه سره د افغانانو د درېدو له امله د ده ټولې هیلې شنډې سوې او د خپل واکمن سره د یو ځای کېدو په خاطر پېښور ته وتښتېدی. د کابل سقوط د احمد شاه په قلمرو کې یو بل ولایت زیات کړ. پایتخت ونیول سو او یو افغاني مشر چې د احمد شاه د ګټو ساتندوی و د هغه د والي په توګه وګمارل سو. د ناصر خان میرمن چې د زبردست خان عادي مراد خان لور وه د درانیانو لاس ته ورغلله، خو د دغې تورسرې سره په بشپړ ډول درناوی وسو. کله چې احمد شاه د خپل نوي ولایت د ادارې دستګاه او ماشین په جوړولو لګیا و، نو په دغه وخت کې خپل سپهسالار سردار جان خان چې ټولو به د بخشي په نامه باندې بلي د مخه ناصر خان مقابلې ته ورولېږئ. په کابل کې د افغاني باچا په استقرار سره ناصر خان د افغاني قبیلو د احتمالي برید څخه وبېرېدی او فکر یې وکړ چې پېښور ته د هغه د تګ په وخت کې به د احمد شاه سره هرومرو یو ځای سي. د دې لپاره چې دوی د ویرې او کنټرول لاندې راوستل سي، نو ده تصمیم ونیوی چې د شپې پر مهال د دوی په یو غوره مشر عبدالصمد خان محمدزي باندې چې د اشنغر له دوابې څخه و برید وکړي. د فکر وکړ چې دا خطر په لرې کېدو سره به د خیبر لاره د افغانانو پر مخ په موافقانه توګه وتړي. عبدالصمد خان د خپلې کلا څخه د جلال آباد لور ته وتښتېدی او د احمد شاه د وړاندې لېږل سوي پوځ سره په لالپور کې یو ځای سو. ناصر خان د ده د قهر څخه د اشنغر ماڼۍ تالا کړله او د عبدالصمد خان یو شمېر خپلوان او پیروان یې د تیغ وایستله او پېښور ته ورته ستون سو. سردار جان خان د عبدالصمد خان په لارښوونه سره د خیبر غاشي خواته مخکې تر هغې چې ناصر خان د هغه د بندولو لپاره اغېزمن تدبیرونه ونیسي راوړاندې سو. احمد شاه هم ډېر ژر په دوی پسې ورغی. داسې معلومه سوه چې ناصر خان ونه سوای کولی د دوی د مقابلې لپاره د بري په هیله یوه پیاوړې قوه چمتو کړي. د کابل ټول ولایت د پېښور په ګډون د افغانانو څخه ډک و او دوی په څرګنده توګه د افغاني پاچا پلوي وکړه. نو په دې ډول ناصر خان په پټه سره د پېښور څخه ووتی او د اباسین د ختیځ لور ته واوښتی او د چچ هزاره سیمې ته یې پناه یوړله. احمد شاه د یو ملي قهرمان په توګه پېښور ته ننوتی او د هغه ځای د موجودو افغاني قبیلو د خوا څخه یې د ملي اتل په حیث هرکلی وسو. د یوسفزیو او خټکو مخور له کومې استثنا پرته د ده درناوي ته راغلله.
عبدالصمد خان محمدزي چې د سمندر خان مامانزي په نامه باندې هم بلل کېدی د جهان خان سره دا وخت یو ځای سو. دراني ته د ده د اطاعت کولو وروسته د هوتي نازو خان زوی او د مندړو مشر فتح خان د تورو او بابوزیو د خانانو په ګډون درناوي لپاره راووتله. احمدشاه په ډېر ویاړ او اعزاز سره دوی ومنله او مندړو مشرانو ته یې لارښوونه وکړه چې په هندوستان کې د عملیاتو لپاره د ده پوځ ته 500 سپاره راولېږي. دوی د سوغاتونو د ورکولو وروسته رخصت کړل. په پېښور پورې مربوطې سیمې د اباسین پر راسته غاړه باندې خپرې سوي وې او د دغه ځای په نیول کېدو او د قبیلوي مشرانو په تابع کولو سره د نوي سلطنت حدود د اباسین ټولو هغو لویدیځو سیمو ته وغځېدل چې هلته دا قبیلې میشتې وې. احمدشاه پېښور ته په رسېدو سره سردار جان خان ته امر وکړ چې ناصر خان تر هغو چې د هزارات څخه وتلی نه وي د هغه د تعقیب څخه لاس وانخلي. ډېر ژر احوال راورسېدی چې فراري پنجاب ته ترشېدلی دي او بیا و لاهور ته ورسېدی. دا وخت د لاهور حکمران نواب حیات الله خان شاه نواز خان د دراني سره په پټه د مفاهمې په حال کې و. له دې امله د ناصر خان ته تود هرکلی ونه وایه. رئیس شاه هم دغه والي حتی د ده سره د کتنې په برخه کې هم شکمن و. ناصر خان د عیدګاه په یوه خونه کې څو ورځې تېرې کړلې او په دغه ځای کې شاه نواز خان په پټه ورسره کتله. ورپسې هغه د ډهلي لور ته وخوځېدی او د 1940 کال د ډسمبر په 19 دغه ځای ته ورسېدی. امپراتور محمد شاه یې په ډېره مینه باندې هرکلی وکړ او یو شمېر ټوکیز افتخاري کالي چې پکښې یوه توره، یو پیل او 1,00,000 روپۍ شاملې وې مغولي امپراتورۍ ته د وفادارۍ د څرګندولو په توګه ورته ورکړل شوله. سردار جان خان د ناصر خان له تېښتې وروسته پېښور ته راوګرځېدی او په هند کې د هغه پوځي عملیاتو لپاره یې په تیارۍ نیولو پیل وکړ چې د واکمن احمدشاه د لاهور د شاهنواز خان د دعوتونو په ځواب کې د هغه تصمیم نیول سوی و. په هند باندې د نادر یرغل نه یوازې د مغولي حکومت په مرکز کې درس پیدا کړ بلکې ډهلي ته د ولایتي حکومت په وفادارۍ کې یې هم تزلزل راوستی. د یو څه وخت په تېرېدو سره به ولایتي حکومتونو د ټاکلو کورنیو په واک کې د تل لپاره پاتې کېدل او د هغو غړي به په ټولو معاملو کې زیاتره د خپلو شخصي ګټو پر اساس باندې د بهرنیو قدرتونو سره په تماس کې راتلله او حتی د امپراتورۍ د دښمنانو سره به یې د مرکزي حکومت د خبرولو پرته مذاکرې کولې. دغو فرانسویانو او انګریزانو سره د دکن او بنګال د وایسریانو چلندونو د پنجاب غاصب شاه نواز خان ته هم دا مفکوره ورکړه چې په بهرني مرسته کې خپل قدرت د خپل مشر ورور او مرکزي حکومت مقابل کې چې غوښتل یې د یو قانوني او منل سوي په باب مداخله وکړي وساتي. شاه نواز خان د پنجاب د والي خان بهادر زکریا خان چې د 1926 څخه تر 1925 پورې دلته حکمراني وکړله. دی د هغه دویم زوی و. د ده اصلي نوم حیات الله خان و او کله کله به د مینې څخه پیلاوری خان بلل کېدی. د نادرشاه د حملې پر وخت د نادر سره لاهور ته تر ډهلي پورې ملګرتیا وکړله او کله چې یرغل کوونکي له دغه ځای څخه راوګرځېدل نو دی یې خپل پلار ته د 1 کروڑ روپیو د برابرولو د سپارښتنې سره سم ولېږئ. دی د نادر سره د ستنېدو پر وخت د سیند تر لړکانې پورې ولاړی او د هغه څخه یې د شاه نواز خان لقب ترلاسه کړ او د ملتان د والي په توګه وګمارل سو. زکریا خان په لاهور کې مړ سو او شاه نواز خان او د ده مشر ورور یحیی خان چې د وزیر الممالک قمرالدین خان د لور سره واده کړی و په تصادفي توګه دا وخت په ډهلي کې و. د یوې اونۍ په اوږدو کې دوی پنجاب ته ولاړله. امیر انور محمد شاه نه غوښتل چې د زکریا خان زامن د لاهور او ملتان په حکومت کې وګماري. سره له دې هم وروسته د یوې موافقې له مخې دغه ولایتونه وزیر ته ورکړله. نوموړي وزیر وکولی سوای چې د خپلې خوا څخه یحیی خان د لاهور په حکومت او شاه نواز خان د ملتان په حکومت کې وټاکي. د دغه مقصد لپاره دوی ته د محمد شاه د خوا افتخاري چپنې ورکړل شولې. په دې ډول دواړه وروڼه په پنجاب کې د خپلو 2 مربوط ولایتونو والیان سوله. داسې معلومیږي چې یحیی خان وروسته ډېر ژر د خپل پلار د ملکیت د خوشي کولو په باب د خبرو اترو کولو لپاره ډهلي ته تللی و. دا جایداد د مغولو د دود له مخې د باچا لپاره ضبط سوی وه. دغو مسایلو څو میاشتې وخت ونیوی او د 1946 میلادي کال د جولای په 1 نیټه لاهور ته د یحیی خان د راستنېدو په ترڅ کې ټوله موضوع پای ته ورسېدله. ده په څرګنده توګه هیله نه درلودله چې دغه ملکیت د خپلو کشرانو وروڼو سره وویشي.
د بلې خوا شاهنواز خان یو ډېر بې پروا او توند ځوان و او د ملکیت د رسمي ویش غوښتنه یې وکړه. په دغه برخه کې د دوی خبرې په سختو کلمو باندې پای ته ورسېدلې او د تورو مټو ته لاسونه وغځېدل. خوشحال کړ روح د غازی احمد شاه عبیدا ولسی ولاړ ترشا د وخت د بلال خوږ اذان دی وطن شملانی د پلار د جګران دی وطن دلبر دی جگر دی جانان دی وطن امید دی ارزو درمان دی وطن پټو می دورور دی پړو نه د مور شملانی د پلار د جګران دی وطن شملانی د پلار د جګران دی وطن